د ریاست الوزراء سیاسی مرستیال مولوی عبدالکبیر د اوا خبری اژانس او تبیان فرهنګي او ټولنیز بنسټ مشر سید عیسا حسینی مزاری سره وکتل. په دې کتنه کې چې د اهل تشیع یو شمیر عالمانو او ځوانانو هم حضور درلود، مزاری په تیرو دریو کلونو کې په مختلفو برخو کې د اسلامي امارت لاسته راوړنې وستایلې او وی ویل ټول افغانان د سراسري امنیت په تامین خوښ دي. نوموړي د اسلامي امارت په هڅو د اهل تشیع وګړو لپاره د ژوند خوندي چاپیریال رامنځته کولو ته اشاره په خوندي ډول د عاشورا مراسمو ترسره کېدل وسایل. په دې ناسته کې سید عیسا حسینی مزاری یادونه وکړه چې ټول فرهنګي او ټولنیز فعالیتونه یې له اسلامي امارت سره په همغږۍ مخکې روان دي او د پخوا په پرتله پکې مثبت بدلون راغلی دی. د ریاست الوزراء سیاسي مرستیال وویل اسلامي امارت په یو قوم او ډلې پورې محدود نه دی، بلکې د ټول افغان ملت شریک نظام دی او له تبعیض پرته د مسؤلینو دروازې د ټولو افغانانو پر مخ پرانیستې دي. نوموړي وویل هر افغان کولی شي د حکومت د تصامیمو په اړه خپل نظرونه او مشورې شریکې کړي او ډاډ ورکړ چې د هغوی په مشورو به غور کیږي. د کورنیو چارو وزارت د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې مرستیال ایرانی پلاوی سره کتنه کې له دغه هېواده افغانستان ته د نشه یي توکو قاچاق ته په اشاره له دغه پلاوی د دوه اړخیزې همکارۍ غوښتنه کړې ده. د کورنیو چارو وزارت د خبرپاڼې له مخې دغه کتنه کې دواړو خواوو نشه یي توکو سره د مبارزې په برخه کې د نړیوالې ټولنې همکاري اړینه بللې ده. د عبدالحق همکار په خبره ایرانی پلاوی د نشه یي توکو پر وړاندې د کورنیو چارو وزارت د پولیسو وړتیا لوړولو او کروندګرو ته د بدیل کښت په برخه کې همکاري تلیوالتیا خودلې ده. د ننګرهار د امنیه قمندانۍ مسؤلین وایي منصوبینو یې د جلال آباد ښار د شپږمې حوزې په مربوطاتو کې هغه څلور تنه مسلغ له نیولي چې د امنیتي ځواکونو له نوم څخه په استفادې به یې له خلکو موبایلونه، پیسې او نور قیمتي توکي غلا کول. د امنیه قمندانۍ ویان وایي یادو غلو له کرولا ډوله موټر څخه استفاده کوله او د دوو تفنګچو او کلاشینکوف په وسیله به یې د امنیتي ځواکونو د نامه څخه په استفادې د خلکو کورونه تالاشي کول او چیک پوینټونه یې اچول. سرچینې زیاته کړې امنیتي منصوبینو له دوی سره دوه میله بریټا تفنګچی، یو میل کلاشینکوف، څلور عدده لوی سیټ موبایلونه، پیسې او همدارنګه یو اراده کرولا ډوله موټر نیولی دی. ویان زیاته کړې نیول شو کسانو پر خپلو جرمونو اعتراف هم کړی دی چې اوس مهال په یاده اداره کې تر پوښتنو او ګروېګونو لاندې دي چې وروسته به رسمن عدلي او قضایي ارګانونو ته وسپارل شي. د ننګرهار ولایت جلال آباد ښار د شپږمې امنیتي حوزې منصوبینو د یادې حوزې د خالص بابا فامیلی په ساحه کې هغه څلور تنه مسلح غله نیولې دي چې په یو کرولا ډوله موټر کې ګرځېدل، دوه میله توپنچې، یو میل کلاشینکوف، څلور موبایلونه دا ورسره وو. نو دوی د مجاهدینو د نامه څخه په استفادې د خلکو کورونو ته ننوتل